Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum. Zee Mohammed Arif और तासु गोरे PIT Institute live on YouTube. Dear students, रोजा में दा और डेरे खबर तेज़ निशन का वाले clear दा कना. Okay, बदे क्लास के ज़िता स्टा पेज लाउड डिस्कस करूँ और उम्मीद लड़न जिता सुबह सारा clear कर. First teams के मुंग already मेसवर्ड के हम डिस्कस करी teams मुंग सारा पर text और पर shapes वगैरह बंदे बुलाई की like for example जो shape रख लम दल दगी ज़र दा shape मेरा वाउस तो पदे बंदे जिता स्टा उस teams apply کوم نو تاسو کتل شي teams یو په اور باندې اپلای کی teams اصل کې په غون ډیزاین باندې اپلای کی یو غون شکل مونږ ته د بدلې دی یو ډیزاین دا کې کدن نه ټیکسټ کې هر څه هر څه دا چینج را چینج کی کته سره په سیستم کې براوز کولای شي نور ځای کې پروت وي سیستم کې چرته تاسو ډاونلوډ کړئ نو تیم انسټال اولای هم شي او که تاسو غواړئ چې دا سیو کړئ دا هم سیو کولای شي زه په رائټ کلیک کوم په دې باندې اور دې کې زه ټیکسټ لیکم ټیکسټ وکړم سر ټیکسټ پکې اډ کوم یا اور کې لیکم جی رمضان ٹھیک شو اور دا رمضان زه کوم رمضان ته چې کوم د سایز سیوا کوم کلیر شو نو اوس که تاسو ته خو هم سټوډنټس نو پیج لاوډ کې که تاسو ته خو هم ګوره اوس موږ سره چې کوم دی د لیک سټایل هم بدلیږي دارنګې د شیپ سایز هم بدلیږي ما تاسو ته مخکې وویل چې تیم چې کوم دی مکمل مینیو هر یو شی بدلوي ډیزاین کلرز دي موږ سره په دې کې موږ سره د هغې کلرز چینج کولی شي تاسو یو په یو د شیپ چې کوم کلر دی هغه چینج کولی شي کلیر شوه نو کسټمایز کلر هم جوړولی شي د خپلې مرضي مطابق د نه علاوه تاسو سره فونټ دی فونټ کې تاسو د هغې فونټ چینج کولی شي تاسو یې فونټ هم چینج کولی د فونټ سره سره بس تاسو شیپ هم الریډي په خپله چینج کېږي ورسره کلیر شوه د نه علاوه افیکټس دي افیکټس چې کوم دی تاسو په شیپ آوټ لاین باندې اپلای کېږي که تاسو یو نظر واچوئ نو ستاسو شیپ آوټ لاین چې کوم دی هغه په دې باندې کار کوي عمل کوي کلیر شوه د نه علاوه مارجن دی موږ سره مارجنز کې وګورئ تاسو سره د پیج چې کوم فاصله یې هغه تاسو ته ښیي مطلب دا وګوره تاسو سره دا د پیج مارجن سوري موږ سره ورکې سلیک شته نه زه دلته کې سلیک اچوم ورکړم اور که زه تاسو ته F2 کنټرول F2 وهم نو تاسو ته زه کنټرول F2 کوم نو تاسو ته په پرنټ کې وښودلی شي دا اوس موږ سره مارجن دی ټاپ نه دارنګې باټم نه لیفټ رایټ نه خپل مارجن وي موږ سره کلیر شوه نو تاسو مارجن سیټ کولی شي د خپلې مرضي مطابق که تاسو وایډ راولئ نیرو راوستل غواړئ نو راوستلی شي تاسو کنټرول پی سره هم کتلی شي چې تاسو کوم مارجن دی دا تاسو سره نیرو شو دې سایډ له به هم وي دې سره موږ سره ډیټا نشته نو دې خوا ځکه موږ ته داسې ډېر سپیس ښکاري کلیر شو نو مارجن موږ الریډي ډیټیل سره ویلی دی کسټم مارجن تاسو کلیک کوئ کسټم مارجن د خپلې مرضي مارجن ورکولی شي که لیفټ نه تاسو وله مارجن سیوا کوئ نو تاسو کتلی شي چې تاسو مارجن به لیفټ نه چې کوم دی هغه ورسره سیوا شي اور تاسو یې پرنټ کې کتلی شي ستاسو مارجن چې کوم دی هغه سیوا شولو کلیر شو نو زه واپس نارمل کوم مارجن د نه علاوه مارجن ته زه راځم کسټم مارجنز پیج سیټ اپ لینډسکیپ اور پورټریټ موږ الریډي ویلي دي سکیلینګ چې کوم دی موږ ډیټیل سره مخکې دلته کې وایو را روان یو اور فټ څومره پیجز دي وغیره دارنګې پیپر سایز دی پرنټ کوالټي څومره پکار ده اور پیج نمبر چې کوم دی پیج فرست پیج نمبر څه شی دی موږ سره څه شي آټو دی د نه علاوه آپشنز دي آپشنز موږ سره په ډیټیل کې مخکې را روان دي بیا یې ډسکس کوو کلیر شو دا موږ سره د لیزر ما سره چې کوم لیزر جیټ 320 PCL 5 ډاکومنټ پراپرټیز دي د کوم پرنټر چې تاسو سره کنیکټ وي د هغې پراپرټیز به تاسو دلته کې ډسکس کوئ اور دا موږ سره د پیج سیټ اپ دي لینډسکیپ پورټریټ دارنګې د هغې سکیلینګ د دې نه علاوه تاسو سره د پرنټر پراپرټیز دي کلیر شو د نه علاوه مارجنز دي مارجنز خو موږ الریډي وویلو نو هوریزنټلي که تاسو دلته نظر واچوئ او په پیج باندې هوریزنټلي او ورټیکلي تاسو ډیټا چې کوم ده دې ځای نه سیټ کولی شي کلیر شوله د نه علاوه موږ سره هیډر اینډ فوټر دی هیډر اینډ فوټر موږ MS ورډ کې ویلي که تاسو دې ځای نه باید تیار پیج نمبر 1 اخلئ یا 2 اخلئ تاسو هغه دې ځای نه یو په یو اخیستلی شئ او که نه تاسو کسټم جوړوئ نو کسټم باندې کلیک کړئ موږ سره دلته کې 3 حصې وي 3 سیکشن وي په ایکسل کې د هیډر دپاره او د فوټر دپاره موږ سره سیم ټو سیم همداسې 3 حصې وي لکه فور ایگزامپل زه دلته کې لیکم چې خان دلته کې هم لیټس سی خان لیکم او دلته کې هم جست ایگزامپل شو کولو دپاره کله چې دا اوکې کوم بیا یې اوکې کوم نو موږ سره دلته خو ښکاري نظر راځم ویو ته اور پیج لیاوټ ته که تاسو دلته نظر واچوئ نو موږ سره خان 3 وړه موږ سره په دې پیج باندې راغلل دارنګې په د پیج هم دي په دې ټولو موږ سره دي چې تاسو کوم باندې کلیک کړئ ټولو باندې وي تاسو سره ټیک شوه نو دارنګې تاسو سره کتلی شئ چې ډیټا موجوده شو نو بیا که تاسو غواړئ چې دې کې چینج راولو تاسو کولی شئ پیج لیاوټ ته راشئ مارجن کسټم مارجن هیډر اینډ فوټر کسټم هیډر که ته غواړئ چې په دې منځني کې ما سره د دې فارمیټ لږ چینج کړم ډیزاین فرست نمبر د هغې لږ کلر چینج راوالم څه شی چینج کوم نو تاسو کولی شئ اوکې کا اور اوکې
نو تاسو کتلی شي د هغې کلر تاسو سره ریډ راغلو. کلیر شو. د نه علاوه تاسو که راشي مارجن ته او کسٹم مارجن ته چې راشي هیډر فوټر ته د نه علاوه تاسو که ټایم راوستل غواړئ یا تاسو پیج نمبر یا ډیټ راوستل غواړئ فار ایگزامپل دلته ډیټ راوستل غواړم نو تاسو ډیټ کلیک کړئ او اوکې کوئ او اوکې نو اوس په تاسو سره چې کوم دی وګوره ډیټ یو په ټولو کې په تاسو سره چې کوم دی ډیټ یو په یو ښکاره کېږي داسې. کلیر شو. د نه علاوه تاسو پکې مزید پات راوستلی شئ دارنګې تاسو پکې د فایل چې کوم ایډرس وي هغه راوستلی شئ ټایم راوستلی شئ که تاسو وایئ چې ټایم راولم دلته کې نو اوکې که فرسټ اف آل ټول سلیکټ که بیا اوکې که او اوکې نو تاسو سره به ټایم راځي ګوره تاسو ته کرنټ ټایم ښیي. د نه علاوه تاسو مزید نور آپشنز دي تاسو سره پیکچر راوستلی شئ یا تاسو شیټ نمبر نیم راوستلی شئ سوري دارنګې فایل پات لکه فار ایگزامپل زه غواړم چې د فایل پات هم راشي ما سره اوکې که ورباندې اور اوکې تاسو کتلی شئ تاسو فایل پات هم راوستلی شئ لکه فار ایگزامپل تاسو سره ډاکومنټس زیات دي تاسو نه پات غلط شوی دی تاسو په سیستم کې نو تاسو کولی شئ چې دا فایل راواخلئ د دې نه د پات معلومات حاصل کړئ. نو تاسو وګورئ دې ځای نه تاسو کولی شئ چې ټایټل چې کوم دی هیډر چې کوم دی هغه تاسو داسې د خپلې مرضي په مطابق ارګنایز کړئ. ټیک شو که نه. د نه علاوه تاسو کولی شئ پیکچر راواخلئ پیکچر سره فارمیټ پیکچر مینیو ده دارنګې شیټ نیم تاسو راوستلی شئ فایل شیټ نیم سو که زه دلته کې شیټ نیم راواخلم نو تاسو کولی شئ چې تاسو وګورئ شیټ 1 دی موږ سره نو په 1 شیټ کې دا ډیټا پرته وه. نو معلومات مطلب دا و زما چې تاسو درې واړو حصو کې د هیډر کولی شئ چې هر څنګه معلومات واچوئ که فایل پات راولئ ټایم راولئ ډیټ راولئ انسرټ پیج نمبر راولئ یا انسرټ پیج نمبر راولئ. ټیک شوله. دا ټول یو په یو تاسو دلته کې راغیستلی شئ. کلیر شوله. د نه علاوه کسټم د نه علاوه موږ سره چې کوم بل مارجن کې فوټر دی سوري هیډر دی نو هیډر هم تاسو راوستلی شئ دا کسټم هیډر و دا موږ سره فوټر دی دا غیم سیم ټو سیم مینیوز دي لکه څنګه په هیډر کې تاسو سره لاندې موږ سره په هیډر کې بره راځي او تاسو سره په فوټر کې به بالکل لاندې راځي. ډیفرنٹ آډ پیجز مطلب چې کله تاسو آن کوئ نو مطلب دا چې یو پیج باندې په بل باندې که تاسو اوکې کوئ او تاسو پرنټ ته راشئ نو تاسو سره اوس موږ سره یو پیج دی زه دا نور پیجونه هم لږ ډکوم نو ګورئ تاسو ته زه ښیم که زه پرنټ کوم نو موږ سره په یو پیج باندې به پر بل باسي نه وګوره په لومړني پیج ته په دویم نشته دی. نو دا مطلب دی چې تاسو داسې سیټ کولی شئ ځان ته. کسټم مارجن ته راشئ هیډر اینډ فوټر ته راشئ که تاسو ډیفرنٹ فرسټ پیج ووهئ نو فرسټ پیج کې باندې باندې نور باندې به تاسو رسئ کنټرول F2 ووهم تاسو ته به اوس پرنټ کې ښکاره شي په فرسټ نشته دی په سیکنډ باندې تاسو سره چې کوم دی یا دې ځای نه ووهئ تاسو شته دی. کلیر شوه. نو مطلب دا چې دې ځای نه تاسو داسې سیټ اپ کولی شئ. کسٹم مارجنز کې بیا موږ که تاسو ته وښیو سکیل وذ ډاکومنټ مطلب د ډاکومنټ سره د خپل سکیلینګ وشي دا اوس موږ سره 100% دی سکیل د هغې پیمایش ښیي موږ سره کلیر شوه. الاین وذ پیج مارجنز او د پیج چې کوم مارجن دی د هغې سره د هغې ترتیب هم سیټ وي د دې ډیټا تاسو دې ځای نه هغه سیټ کولی شئ. کلیر شوله. د نه علاوه موږ سره شیټ دی شیټ مخکې را روان دی موږ دلته کې به په پرنټ ټایټلز کې وایو شیټ موږ سره دلته کې موجود دی هغه به دلته ډسکس کوو. کلیر شوله. اوکې نیکسټ چې کوم دی لینډسکیپ او پورټریټ پیج دی تاسو ته پته ده د دې الریډي موږ په ایم ایس ورډ کې ډېر په ډیټیل سره ویلي دي. کلیر شوه. که تاسو اورینټیشن چینج کړئ پورټریټ ته نو بیا به تاسو سره دارنګې ډیټا ښکاري. د نه علاوه سایزز دي لیګل او سټیټمنټ لیټر وغیره دا ټول پیجز دي موږ الریډي په ایم ایس ورډ کې هم ډسکس کړي دي تاسو دې ځای نه یو په یو چې کوم دی دا ډیټا اپلای کولی شئ کوم پیجز تاسو ته پکار وي لیګل اخلئ لیټر اخلئ دا په تاسو ډیپینډ کوي نو دا تاسو کولی شئ چې د خپلې مرضي مطابق دا ډیټا پیجز تاسو ځان ته راولئ. مور پیپر سایزز دي دې ځای نه تاسو مور پیپر سایزز ارینج کولی شئ دا هماغه خبرې دي پرنټر سایز کولی شئ دې ځای نه تاسو فټ کولی شئ چې څومره پیجز وایډ مطلب اوچتوالی څومره یو او ویډ سره څومره تاسو راوستل غواړئ فټ کول غواړئ. کلیر شوه. نو دا الریډي تاسو ډسکس کړي دي. نیکسټ چې کوم دی موږ سره پرنټ ایریا ده پرنټ ایریا موږ سره څه کوي لکه تور ته یو ځای وښیه چې ماته دا پرنټ کا فار ایگزامپل زه دا دې ته کلر چینج کوم اور پرنٹ ایریا موږ اکثر هغې ټایم کې استعمالوو چې موږ سره ډیټا زیاته وي اور بیا موږ پکې لږه ډیټا پرنټ کول غواړو زموږ خواهش وي چې صرف دا پرنټ کړو نو بیا موږ هغه داسې په دې طریقې سره کولی شو لکه فار ایگزامپل زه غواړم چې دا سلیکټ کړم نو دا پرنټ کوم نو دا سلیکشن مې واغوستو دلته کې اور پرنټ لیاوټ ته رالم پیج لیاوټ ته اور کسٹم مارجنز ته سوري کسٹم مارجنز ته نه سیټ پرنټ ایریا دا سیټ پرنټ ایریا چې کله تاسو کلیک کړئ نو دې نه یو لاین تاو شي ټیک شو نریشن لاین ته تاو شي او دا ښکاري نه کله تاسو چې کنټرول پی ووهئ تاسو ته به صرف هغه پرنټ کېږي د نه علاوه نور پیجز تاسو ته نور چې کومه ډیټا هغه تاسو ته نه پرنټ کېږي. کلیر شوه. نو د نه علاوه تاسو کولی شئ چې کلیر پرنټ ایریا پرنټ ایریا تاسو کلیر کولی شئ ګوره هغه کلیر شوه او که بیا تاسو غواړئ چې دا تاسو دې ځای نه
کلیر کول غواړئ یا بیا تاسو واپس لګول غواړئ نو مطلب تاسو لګولی شئ. ټیک شو که نه؟ دین علاوه فار ایگزامپل دا ډیټا تاسو ایم اس ورډ کې بریک ویلیو انسرټ بریک پیج بریک تاسو راوستلی شئ. نو تاسو وګورئ دغه ډیټا چې کومه ده هغې موږ سره بل پیج ته کنورټ کړه، اخوا رایټ سایډ ته چې کوم پیج و هغې ته یې موږ سره واړوله، پیج یې بریک کړلو. ٹھیک شوله؟ نو ریموو پیج بریک کولی شئ چې واپس یې ریموو کړئ. دین علاوه ریسیټ آل پیج بریکس که تاسو سره هر ځای کې پیج بریک شوي نو تاسو یې کولی شئ. کلیر شوه؟ نیکسټ چې کوم دی موږ سره بیک ګراوند دی. بیک ګراوند تاسو سره دا وي چې مطلب تاسو سره ډېر لاندې کوم بیک ګراوند راوستل غواړئ هغه هم راوستلی شئ. لکه فار ایگزامپل دلته کې زه یو امیج ګورم که چېرته ما سره یو امیج راښکاره شو او زه تاسو ته ایگزامپل دپاره هغه شو کول غواړم. نو دا بیک ګراوند چې کوم وي د امیج دا موږ سره پرنټ کېږي نه، دا موږ سره جسټ څه شي دپاره استعمالیږي، دا موږ سره جسټ د دې دپاره استعمالیږي چې موږ سره د بیک ګراوند ښایسته والی راولي. موږ سره دلته کې ډیټا کې چلو زه دا راخلم زه دلته نو تاسو کتلی شئ، تاسو یو په یو دا استعمالولی شئ، تاسو سره په پیج باندې دا بیک ګراوند راوستلی شي. تاسو کنټرول پی ووهئ کله نو تاسو سره پرنټ کې دا نه راځي. سو ډیر سټوډنټس یقینا چې تاسو په دې کلیر شوي ډیلیټ بیک ګراوند، نو بیک ګراوند ترنه ډیلیټ شو. پرنټ ټایټل چې کوم دی دا به نیکسټ کلاس کې وایو او انشاءالله نیکسټ کلاس کې به دا ټاپک ختم کړو ځکه چې دې کې نور څه پاتې نه دي او بیا به انشاءالله نیکسټ ټایپ ته وړو. آی هوپ چې تاسو په دې کلاس کلیر شوي یئ او که تاسو څه زده کړي پلیز کمنټ ضرور وکړئ موږ ته چې زموږ حوصله افزایي وشي او ستاسو خپل فرینډ سره هم دا چینل سبسکرایب کړئ ځکه چې زه مخکې نور هم ښایسته ښایسته سافټویر ستاسو دپاره راوړم، هغه به انشاءالله اسانې طریقې سره ډسکس کوم. تھینک یو ویری مچ، هیو ا ګډ ټایم.